ګرانو کتونکو سلامونه، نیکې هیلې او پیرزوینې. نن موږ سره ناست دی د خیبر پښتو جرګې صدر، ادبي جرګې صدر ښاغلی خیرالرحمن منتظر صاحب. دوی سره به د دوی په ژوند او د دوی شعر او ادب باندې خبره کیږي چې هغه کوم حالاتو چې ترې اغېزمن شوې مایله یې کړی لیک ته، او کله نه باقاعده ډول د لیکنې شوقمن شوي یې. زه خو د ماشوموالي نه زما د موسیقۍ سره ډېر مینه، موسیقي مې ډېر صحیح. د کور کلي او په تپه کې به چې چېرته واده وکړو نو خوا نیولو کې مقامي موسیقارانو به هر صورت د موسیقۍ یو غلط کې جوړېده، نو ما به خامخا پکې برخه اخیسته، پکې موسیقي به مې اورېده. د دغه موسیقۍ دا اثرات چې زه د شعر ویلو او شعر لیکلو ته یو اندازه مایله کړم، خو بیا ډېره برخه پکې چې وه د سکول په زمانه کې زموږ په سکول کې یو استاد و چې باچا خان نوم یې او هغه یو لوی شخصیت و. په هر میدان کې طالب علمانو له یو قسم به تربیه ورکوله. هغه به په میاشت 15 ورځې کې یو سکول په سطح باندې یو مجلس جوړاوه، یو اجلاس به یې کوه. هغه به په هغه کې هلکانو چې شعر و شاعرۍ په دې اشعار به یې ویل، خو شعر شاعرۍ نو ما په خپله باندې د لیکلو کوښښ وکړ، او هر څنګه چې وو ښه و بد و یو څه لیکل مې شروع کړ. او هغه استاد باچا خان استاد زما ډېره زیاته حوصله افزایي او ډېر حوصله یې راکړله او په لیکل کې زه رامایل کړم. نو په هغه وخت کې شهباز اخبار به چاپ کېده، هغه ته به ما کله کله مصري یا کله کله څه غزل مزل یا څه شی مې ورته د هغه چې په هغې کې به چاپ شو، نو زه به ډېر زیات خوشحاله وم، ډېر زیات شاعرۍ سره زما یو علاقه او مینه پیدا کړه. په ابتدا کې مو د شاعرۍ موضوع څه وه؟ رومانیت و پکې، وطن پرستي و پکې، فلسفه و پکې، تصوف و پکې؟ په ابتدا کې خو زموږ د سکول زمانه وه او هلکانو په ژورو خبرو نه پوهېدو، خو موږ داسې فکر کړو چې ګوندې شعر و شاعري فقط او صرف د رومانیت نوم دی، او ما به هم په رومانیت باندې لیکل کړه. البته که ځینې داسې واقعه به وشوه یا هغه به نو په هغه باندې ما په ځینې وخت کې لیکل کړي دي، نظم یا هغه به ما ولیکل هغه باندې. په خپل وخت کې معاصر یا مخکیني کوم شاعران داسې شته چې ترې متاثره شوي یې ډېر؟ په خپل وخت کې په که څه هم په عمر کې خو ډېر سره فرق نه و. خیبر زموږ په سکول کې چې وو د پښتو ټیچر و، استاد و، معلم و، نو د هغه سره ناستې پاستې او ملګرتیا او انډیوالۍ هغه یو حده پورې متاثر وم. نو هغه وخت کې خاطر، ناظر او حمزه وساز دا ټول چې د خیبر پښتو ادبي جرګې چې حمزه جوړه کړې وه، حمزه بابا جوړه کړې وه،
وغني ادبي محافل او مشاعرې دا به کېدې نو زه به ورتلم شمولیت مې کاوه او هغوی زه بېرته راکولم ډېر تشویقولم لیکل کړه د ژوند مرام د څه اوسه اړتیا دې لرله چې څه به جوړېږم را روان وخت کې زه غریب سړي یا په هغه وخت کې یا موجود وخت کې صحیح په ژوند کې ډېر ارمانونه ډېر مرامونه وي حالات ورته مساعد شي یا مساعد نه شي او اکثر نه مساعد نه شي زما هم داسې فکر و چې په 1980 کې مې لسم پاس کړم زما دا خواهش و چې زه نور تعلیم هم وکړم خو په لوړ ډې کې کالج وونو او پېښور اسلامي کالج کې داخله 100 روپۍ داخله لګېده او د هاسټل خرچې او مصارفونه دا زما د وس نه زما د کورنۍ د وس نه بهر و نو زما نه په لسم کې چې که نه هغه پاتې شو سبق پاتې شو او په خوارۍ مزدورۍ پسې ووتم خپل کتاب د تر اوسه چاپ نه کړی شو د شخصي مصروفیاتو نه وزګارتیا دي که نه څه داسې شته پکې چې ته وایې چې په دې وخت کې چاپ کېده مناسب نه ده رښتیا خبره ده چې ما چې کله زه عملي ژوند ته راووتم د خپل کورني حالات مو وکتل ما د افلاس او د غریبۍ دور مونږ باندې او ما بیا د خپلو مشرانو ته لکه بابا او ناظر صاحب او خاطر دي خبر دي دا دلته دغه ژوند ته ما وکتل نو ډېر سختۍ کې بېچارهګانو غریبانو ژوند نو ما اولیت خوارۍ مزدورۍ له ورکړ او لیک لوست ته ما اجازه شاک څه موده کافي موده ما لیکل لوستل داسې چندان نه نقله شو ومنه یو وجه پکې دا وه بله وجه دا وه چې ما څه لیکلي وو په ځوانۍ کې مې څه لیکلي وو نو هغه زما نه په کابل کې ما په کابل کې مزدوري کړه هلته یو کاپۍ وه راسره په هغه کې محفوظ و هغه کاپۍ زموږ کور غلو چور کړ او هغه صندوق کې کاپۍ لاړه نو زما نه تقریبا ځوانۍ ټوله شاعري چې ده هغه په هغه کې ضایع شوه بل بیا د هغه نه بعد چې څه موده پس ما بیا لیکل لوستل شروع کړل نو زما په لیک لوست کې بغاوت ډېر و موږ قبایلي سیمې سره تعلق لرو چې هلته په معمولي خبره باندې د سړي مرګ روا او اسان نو یو څوک به پکې دا ډار هم او څو زما ضایع شوي شاعري چې ده هغه راټول شوي نو مواد هم یوه اندازه باندې کم راته ښکاره کېده او یو څو کار او حالاتو تقاضا او غوښتنه هم دا وه چې زه کتاب چاپ ته کړم کلمات
هغه پېښ شي نسخان به راته ورسي. څه سوچ کوئ چې د پښتون قام ژغورل به څنګه وشي؟ دوی د علمي ځغلېدونکي قامونو سره به د ځغل جوګه څنګه شي؟ د دوی چې کوم سیاسي شعور یا معاشرتي یا عمراني شعور دی د دوی بیدارولو لپاره د یو ښه زعیم یا لیډر ضرورت دی که نه دوی د خپل ولسي وګړو چې دا خپله یو کمزورتیا ده چې په قامونو کې وروسته پاتې شو او لګیا وي ورځ په ورځ د ځمکې تل ته غورځېږي؟ د پښتانه او د پښتون قوم د وروسته پاتې کېدو زه خپله یوازینۍ وجه د تعلیم نشتوالی ګڼم. پکار دی چې موږ پښتانه د تورو او د ټوپکو او د دغه افسانې او کیسې او دا ورکې کړو او قلم او کتاب خپلو بچو له لاس کې ورکړو او هغوی ته ساینس او ټکنالوژي نه چې ورته کیسې د جنګونو او د تربګنیو او د دشمنیو او د خودخواهۍ پکار دا دی زموږ د لومړنی ضرورت چې دی حتی چې زه په خپله باندې د خوراک چې خاکنم دا ډېر ضرور ګڼم چې موږ تعلیم وکړو او عصري تعلیم وکړو ساینس او ټکنالوژي زده کړو. موږ به په ښه بد پوه شو بیا به موږ خپل سیاسي لیډر هم وپېژنو او خپل مشر به هم وپېژنو کشر به هم وپېژنو د کار سړی به هم وپېژنو بېکاره سړی. یو اخرنی تپوس دی چې سیاسي مرستې مو کوم سیاسي ګوند سره دي څه وایي؟ زما خو په خپله باندې موجود حال کې زه په سیاسي لحاظ سره د باچا خان نه متاثر یم او په موجوده وخت کې چې په پاکستان کې څومره سیاسي ګوندونه دي د یو سره هم اتفاق نه لرم او په ټولو کې راته مضبوطي خامه او کمزوري ښکاري چې خصوصا چې هغوی د پښتنو د دردونو مسایلو او د غمونو څه واضح او کوټلی پروګرام نه لري خالي خپل وخت لري او چوکۍ اقتدار په نظر کې لیدونکو تاسو واورېدې د پتیالي مستعد او قدرمن شاعر ښاغلي خیر الرحمن منتظر صاحب د شاعرۍ او د ژوند مجاهدت خبرې. موږ